دا دا بس مکمل د پولیس سوخته نظاره ضرور طرف ته کبیرو بارم د موټرو او بس د خلکو مر سره د راضی او عکسونه باسي فعلا خو مونږه دواړه یو او دغه ته یو څو کسان دي بس عکسونه باسي خلک ټول ودریږي او راضی او عکسونه باسي د بیرته د ډیر بیرو باري. السلام علیکم، بخیر راغلی، خوش آمدید، مرحبا، ویلکم. او صاحب محترم، اوس راغلی ما هغه پل ته چې تقریبا یو میاشت مخکې په دې ځای کې په زرګونو زرګونو پوډریان به وو، د دې لاندې اوبه را او ډېر بد حال به وو دلته، اوس وخته یادوم. او اوس په دا قصې سارا څنګه ده؟ پول باره کې څه خیال ده؟ هي جوړ کړه او والا سار خبره صحیح ده وای مخ کې و بس خلکو دلته څوک پلان سو پوډریان به وړر په دورس به او اوس ګوره بس ټول خلک دریږي او عکسونه باسي هغه مخامخ مخکاری او ډیر خلک راضي او عکسونه باسي اوسي څوندو څوندو کې ورته مکمل ګلان خې دي د بغلو کې ونی خې دي ګلان خې دي او ګروپونه هم لګولې دي هغه طرف ته او دې طرف ته د پل نه هغه طرف ته هم داسې ګروپونه لګولې دي او چمنونه یې کرلي خو فعلا خو بس نه دی شنه سوي خو ډېر آباد به شنه کېږي اوس هم کار پکې لګیا دی او بس خلک هم دغسې راځي ودرېږي عکسونه باسي اوسي. دا ده بس مکمل د پل سوخته نظاره ضرور طرف ته کبیرو بارم د موټرو او بس د خلکو مر سره د راضي او عکسونه باسي فعلا خو مونږه دواړه یو او دغه ته یو څو کسان دي بس عکسونه باسي خلک ټول ودریږي او راضي او عکسونه باسي بیا بیرته ځي ډېر بیرو باري هر څوک شیریږي او ځل راضي بس عکسو دپاره. اوس بس بیخي خوندور ده دا ساحه ځکه چې خلقو بس څنګه چې تاسو ولیدل ویډیوګانو کې هر یو کس به تیریږي را تاو سي او عکسو باسي او بیرته سي پخوا به دلته څوک درېدل هم نه د بوی د لاسه د ګډوډۍ د لاسه بیروبار هم ډېر زیات دی څنګه چې ښکاري تاسو موټرو بیروبار دی ښه ګڼه ګوڼه ده او بس ما نثار هم راغلي وو نن ول راځه ډېر خلک را تلل نو مونږ هم نن راغلو او دا قصې دي پل سوخته کې. نو بس د پلت سوخته په باره کې همدومره راغلي وو بس هملې د شپې نظارې مو کړې او به ډېر خوندورې جوړ کړی دی څنګه چې شاته خلک اوس راځي وو عکسونه مکسونه باسي مونږ هم څه عکسونه وباستل نو بس په دې ویډیو کې همدومره بلې ویډیو پورې هر ځای کې چې خوشحاله او آباد اوسېږئ الله پامان.